آیتونو باندې ایمان لري. آیتونو نه مراد احکامات دي، یعنی الله جل جلاله چې سوی باغی باندې تصدیق کوي هغه مني قلبا د زړه نه. وکانو مسلمین او مسلمانان معنا منقادین تابعدار وي، دی چې دین تابعدار وي د للاوامر والنواهی. امر الله کو دی وی زور له تابعدار یو څنګه الله منو کړه دی وی د ما سره تسلیم حمد بس منوي دي ته ویل کېږي مؤمن. دا دوه صفات پکې موجود وي، ایمان د زړه نه او دیم نمبر تابعدار وي. دا نه چې د زړه نه ایمان دی خو لیکن منم نه، بیا مؤمن یې کامل نه او یا منل شته خو لیکن ایمان نشته، دی نه دواړه یو بل سره لازم ملزوم دي. ادخلوا الجنة انتم، د قیامت پر ورځ ورته وویل شي داخل شي تاسو جنت ته او ازواجکم او ستاسو بیبیانې هم کومې بیبیانې المؤمنات فی الدنیا، چې کومې مؤمنانې ښځې ستاسو په دنیا کې تاسو ټول جنت ته ور داخل شئ. تخبرون او تاسو به چې دی نو خوشحالولې به شئ تاسو. یطاف علیهم بصحاف من ذهب واکواب، دا نعمتونه د جنت دي، ګرځولې به شي په دوی باندې هغه صحاف معنا پلیټونه د سرو زرو، یعنی مراد تینا خوراک دی، د خوراک نعمتونه به ورته حاصلېږي. و اکواب جمع د کوب د ګلاسونو ته ویل کېږي، یعنی په دوی باندې به پلیټونه ګرځولی کېږي. نو پلیټونو کې عام طور خلک خوراکونه کوي خوري پکې، او ګلاسونو کې عام طور خوراک اسکاک وي. نو گویا کې دی کې د خوراک او د اسکاک نعمتونو او د تلذذاتو اشاره شوه. وفيها ما تشتهيه الانفس، په دې جنت کې به هغه څه وي چې د زړونه یې غواړي، چې زړه څه غواړي هغه ورته حاصلېږي. نو زړه چې څه غواړي که ته وایې چې فلان کې به شان زما د نکاح وي نکاح به دې وي، یعنې چې څه غواړي هغه به درته الله په جنت کې درکوي. وتلذ الاعین، او دارنګې مزې به اخلي سترګې، یعنې د سترګو یخوالی هغه خو ډېرې څیزونه دي، ولیکن په جنت کې د سترګو یخوالی او د ټولو نه لذیذ څیز هغه دیدار الهي دی، هغه د الله جل جلاله دیدار دی. وانتم فیها خالدون، بلدار دا جهنم د جنت کې به همیشه دپاره یې. دا کوم نعمتونه درته میلاو شول دا د همیشه دپاره دي، دا د څه وخت دپاره د څو کالو دپاره نه دي، دا ستاسو نه ختمېږي نه. او بله دا ده چې بس همیشه دپاره به ځوانې پکې په تا بیماري پکې نه راځي، بوډاوالی در باندې پکې نه راځي، دا نعمتونه در نه ختمېږي نه. نو دا اصله خوشحالي ده. وتلک الجنة التي اورثتموها بما کنتم تعملون، او ورته به وویل شي دا جنت هغه دی چې تاسو له درکړی شي په میراث کې ستاسو د اعمالو په وجه باندې. میراث هغه مال ته ویل کېږي چې هغه مال موروثه وارث ته پاتې شي بغیر د ده د کړاو نه، ته څه تکلیف نه کړی خو بس لیکن کاکا د مخکې نه لړو دله هر څه په تیاره باندې پاتې شول. نو گویا کې د جنت نعمتونه هم دا تاله په تیاره باندې میلاو دي، ځکه مونږ ویلي وو زمونږ اعمال خو ناقص دي، نو زمونږ د اعمالو په وجه باندې نه ده، بلکې دا چې دی نو یعنې اصل سبب حقیقي سبب د الله فضل دی جنت ورکول، دا د الله فضل دی. او د اعمال لکه دلته ویل کېږي ستاسو بما کنتم تعملون، ستاسو د عمل په وجه باندې، نو دا سبب ظاهري دی، یعنی اعمال د جنت د دخول دپاره سبب ظاهري دی. فی الحقیقت حقیقت کې هغه د الله جل جلاله فضل دی. که فضل د الله داخل وشي، که فضل د الله نو نه ته به داخلېږي. نو اشاره شوه دې ته چې تاسو د جنت میراث کې درکړی شو، یعنې دا تاسو له په تیاره باندې میلاو شو، څنګه چې وارث ته مال په تیاره باندې میلاو شي. لکم فیها فاکهة کثیره، په دې کې به ډېرې زیاتې میوې وي. ومنها تأکلون، او تاسو به ترې خورئ. تفکها وتلذذا. ان المجرمین فی عذاب جهنم خالدون، دا تر دې پورې بحث او بیان د جنتیانو. اوس مخکې بیان د جهنمیانو دی، کافران به همیشه دپاره په جهنم کې، مسلمانان به همیشه دپاره په جنت کې. لا یفتر عنهم وهم فیه مبلسون، دوی نه به نشي لرې کولی عذاب د لږ وخت دپاره هم، یعنې د یو سیکنډ دپاره به عذاب د جهنم دوی نه لرې کېږي نه. وهم فیه مبلسون، دوی په دې کې ناامیده وي. آیسون من الفرج، د غم د وجې نه. وما ظلمناهم، الله فرمایي دا عذاب کې چې مونږ دوی راګیر کړي دي، نو دا خو ظلم مونږ په دوی نه دی کړی، لیکن په خپل ځان ظلم کړو. په خپل ځان ظلم ځکه دی چې الله دنیا ته راولېږلي، الله درله وخت درکو، الله صحت درکو، الله د خپلو احکاماتو مکلف وګرځولي، دا کوه دا مه کوه. نو په خپله که په خپل ځان ظلم نه کې، نو چې الله څه وایي هغه وکړه،
انو الله بدل نعمتونه درکې که په خپل ځان ظلم کې د خپل اعمالو په وجه باندې جهنم ته ځي په دې وجه باندې الله فرمایي چې موږ په ظلم نه کړی چې عذاب کې مراګر کړي په خپل ځان ظلم کړی دی ونادوا یا مالک لیقضي علینا ربک دا نادوا یا مالک دا یا مالکو دا د جهنم چې کوم چوکیدار دی داروغه دا غنوم دی مالک نو دا جهنميان چې کله په جهنم کې ډیر زیات تنګ شي او اس د وتو لارې نوي نو دوی بچي وباسي زر کاله به چې وباسي ولیکن اس ورته ملاو نشي یا دوی आवाज کی مالک تا یعنی هغه چوکیدار د جهنم تا هغه ته وسوي ليقضي علينا ربك صل عن ربك هغه ته وي یا د خپل رب نسوالو کا ليقضي علينا ربك چې الله موږ باندې فیصله وکړي چې موږ مړ شو چې بس خبر خلاص شي چې مړ شو دی جهنم کې نو لہذا خبره به ختم شي هغه ورتم او جواب ورکړي لیکن زر کاله بعد سب وي وتا انکم ماکسون تاسو باندې کې همیشه لپاره تاسو با دا همیشه د پاره باندې کې پراتی او دې کې پاتې کېدونکې د دین استاسو متن نشته دی لقد جئناكم بالحق ولي ذکرات کړي موږ تاسو له حق سره ارسلنا رسولنا بالتوحید وبالحق موږ پیغمبران را لېږلي وکړه پیغمبر علیه السلام راغی اهل مکه او تاسو ته ولکن اکثرکم للحق کارهون لیکن حق تاسو بد ګڼلو خبرې د هغه په تاسو باندې بدې لګې دي تاسو ترې نفرت کولو لهذا د هغې په وجه باندې اوس په دې کې پراته یې ام ابرموا امرا فانا مبرمون بیا دوی چې دی نو فیصله کوي د یو کار الله فرمایي موږ هم فیصله د یو کار کوو هغه دا ده چې کافرانو سکیمونه سازشونه تدبیرونه کول د دین خلاف د رسول الله مبارک خلاف نو کله فیصله کوله د قتل د نبي علیه السلام یثبتوک او یقتلوک او یخرجوک یا به دې قید کو یا به دې جلا وطن کو یا به قتل کو شیطان هم ورسره دی نو دا مشورې دوی کولې الله فرمایي فإنا مبرمون موږ هم تدبیر کوو ستاسو خلاف ام يحسبون ان لا نسمع سرهم ونجواهم او الله فرمایي دی دا ګمان کول چې موږ نه اورو دی هغه پټې جرګې چې کوم دوی د پیغمبر خلاف کولی نو موږ د دی او د دی زړه هغه پټې خبرې موږ ته کې نه دي معلومي نه بلا ورسول لديهم يكتبون زمونږ ملائکې په دې سره دي اگر دوی چې سوي هغه چې دی لیکي قل ان كان للرحمن ولد فانا اول العابدين دا نفي د ولد دا او نفي د نائب دا الله جل جلاله د پاره په وخت زمکه باندې اولاد نشته دي یعنی د الله جل جلاله د پاره اولاد معنا شریک نشته بل خدای که شرط وي پیغمبر علیہ السلام فرمایي که شرط الله د پاره ولد وي الله د پاره نائب وي بل خدای وي نو د ټولو نه اول عبادت کوونکې په مقدس مکه باندې پیغمبر وي د الله ځکه دی وي او دی نور خلق الله تعالی بلی نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې چرته د الله د پاره رحمان د پاره ولد وي د ټولو نه اول عبادت کوونکې به زوما خو لیکن د الله نه ما سیوا په مقدس مکه باندې بل خدای نشته یو الله دی معبود بر حق یو دی د عبادت او بندګۍ لایق یو دی لهذا دا خبره غلطه ده چې د دوی مشرکان دا خپل معبودان د الله جل جلاله سره شریک ګرځي سبحان رب السماوات والارض پاکی دا رب لرا چې د اسمانونو دی د ځمکې دی رب د عرش دی عما یصفون د هغه څه نه چې دوی یې بیانوي الله جل جلاله ته څوک زوی جوړوي څوک د فرشتي لوړه جوړوي هر څوک چې سوی الله جل جلاله د دینه پاک دی فذرهم يخوضوا ويلعبوا دا زجر د مشرکانو ته پیغمبر ته ورله بیان وکړو او دی نه مني بیا هم پرېږي دا یخوضو چې دی مشغوله په دې خپلو خیالاتو کې ویلعبو او لوبې کوي په دې دنیا کې حتی یومهم الذي یوعدون تر دې چې د قیامت ورځ سره ملاقات وکړي بس قیامت کې ورسره بیا ګورو هو الذي في السماء اله وفي الارض اله دا دعوا د صورت دا الله نما سیوا متصرف اله لایق د بندګۍ هیڅ کم نشته دی الله جل جلاله هغه ذات دی چې هغه معبود او واقدار او خدای دی په اسمان کې هم پزمکه کې هم هو الحکیم العلیم او الله جل جلاله حکمت والده فی اقواله وافعاله سچ وی سچ کوي باغی کې حکمت دی العلیم بما كان ويكون سچي کړي دي سچي کوي په هر څه باندې پوهه دی الله جل جلاله تر تمام اشیاء علم دی علم د ما کان علم د ما یکون
الله نه ما سوا علم د دې اشیاء هیڅ دم نشته دی. وتبارک الذی له ملک السماوات والارض برکت والا ذات هم الله جل جلاله دی. نو که برکت واړی د پیر بابا نه به نه واړی د خلکو نه به نه واړی. که پیر بابا سره برکت دی د نیکانو خلکو سره برکت دی نو دا د دوی کمال نه دی، دا برکت الله ورکړی دی ورته. نو اصل برکت او زائد برکت ذات ته الله دی. نو برکت به د الله نه غواړي، د دې خلکو نه برکتونه هغه چې دی نه غواړي. وعنده علم الساعه او د الله جل جلاله سره علم د قیامت دی. قیامت به کله وي کله به قایمیږي د الله نه ما سوا هیڅ چاته علم نشته دی. وإلیه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعه. هر کله چې الله جل جلاله په توحید او په وحدانیت خپل باندې داسې دلایل پیش کړل چې هغه قابل د انکار نه و، چاته انکار نشو کولی. بار بار الله جل جلاله دلایل بیان کړل، دلایل په ټول صورت کې بیان شول او هغې ته څوک انکار نشي کولی. نو دې مشرکانو په اخره کې بیا ویل وایي مونږ چې د دې خپلو معبودانو عبادت کوو نو دا په دې وجه باندې نه چې دا زمونږ خدایان دي، خدای خو زمونږ هغه یو الله دی، ولیکن مونږ د دې خپلو معبودانو عبادت د دې دپاره کوو چې دی به د قیامت په ورځ زمونږ دپاره د الله په دربار کې شفارس کوي. دی به مونږ ته شفارس کوي نو د شفاعت دپاره مونږ د دوی عبادت کوو. الله جل جلاله په دې خبره باندې مرد وکړو. الله فرمایي ولا یملک الذین یدعون من دونه الشفاعه. اختیار نه لري هغه معبودان چې دوی عبادت کوي ما سوا د الله نه د شفارس کولو. شفارس به څوک کوي؟ شفیع په خپله باندې هم مؤمن وي، ایمان پرې راوړی وي. او دویم نمبر مشفوع له چې د چا دپاره شفاعت کوي هغه به مؤمن وي. نو دا کافران په کافر دا خو په خپله مؤمنان نه دي، هغه معبودان چې کوم دي هغه هم مؤمنان نه دي. نو لهذا هغه شفارت د دوی په حق کې د سره شتې هینا. او بله دا ده چې د الله په اذن باندې وي، د الله حکم وي، الله به حکم کوي شفارس وکړه قیامت په ورځ باندې فلان کې فلان کې ته شفارس پکېږي. خو لیکن شرطونه ولا دا دي چې الله به حکم کوي مؤمن دپاره به شفاعت کېږي او مؤمن به شفاعت کوي. نو دا کافران دی پکې اسم نشته دی، دا خبره هم چې دی نو د دوی دروغ ده. ولئن سألتهم من خلقهم لیقولن الله. دا اخیره کې دلیل عقلي دی په توحید باندې او دلیل عقلي اعتراض من الخصم ورته ویل کېږي. پیغمبره د دوی نه تپوس وکړه چې دا اسمانونه چا پیدا کړي دي، دوی چا پیدا کړي، په خپله باندې دی نه تپوس وکړه ته چا پیدا کړی؟ نو دوی به جواب کې تا ته وایي الله پیدا کړی یم. نو دوی دا الله مني چې دا خبره معنی چې پیدا کوونکی زموږ الله دی، نو متصرف کوونکی واقدار اختیارمن هم الله جل جلاله دی. دا هغه نه علاوه هغه چې دی د بل څوک نشته دی. وقیله یا ربي وقیله عطف د په هغه علم الساعة وعنده علم الساعة دا الله سره علم د قیامت دی او الله جل جلاله د پیغمبر په دې خبره باندې هم خبردار دی. د پیغمبر د دې خبرې علم هم دی ورته چې پیغمبر وایي چې کله ناامید شي او مایوس شي د خپل قوم نه څه وایي یا رب ان هؤلاء قوم لا یؤمنون. ای زما ربه دا خو داسې قوم دی چې ایمان نه راوړي. ما خو ورته بیان وکړو، ما خو ورته وحدانیت ستا بیان کړو، ما خو ورته قرآن بیان کړو، دلایل مې ورته ذکر کړل، ولیکن داسې قوم دی چې ایمان نه راوړي. الله جل جلاله تسلي وکړي پیغمبر علیه السلام ته په اخره کې پیغمبر تا ورته بیان وکړو ستا دې مخ فارغه شوه. فاصفح عنهم وقل سلام. بس تر دې نه اعراض وکړه، بس پرېږده چې نه مني، ورته ووایه په تاسو دې سلام وي. سلام نه مراد سلام د مبارکت دی، پرېږده بس ای ستا لاره جدا او زما لاره جدا. خبره خلاصه. الله جل جلاله